الرحمن الرحيم اللهم كيف كان الوحي والدنيا صلى الله عليه وسلم وصلى الله عليه إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وبه قال حدثنا المعيدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم وزيدي وأنه سمع من قال إليه يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن ابي يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنا لعابدين يدعين عليهم على كثيرهم إلى أن يصيبها وإلى ينجحها فهجرهم إلى ما هاجروا إليه. ترجمة الباب کی مخبر شروع کړي وا باب كيف كان بدء الوحي. دا د دې ترجمه الباب د اجزاء د تلاول بیان ها مجموعه به بیا پکې یو ټکی دوه ما ورته وکړو. كيف كان بدء الوحي الى رسول الله نو ما پرون ویلو چې وحي څه تا وایي ما ویلو چې وحي په لغت کې الاشاره السريعه یا الاعلام في الرفاعه او په اصطلاح کې څه ویل کی الاعلام بالشان بیا مثل وحي اقسام د شروع کړو په دې کې چې خراب وحي په لغت کې وحي لغوي درې قسمه ده ما ویلو کوم به د وحي فطري وایي وحي فطري څه ته وایي الله د انسان یا د حیوان فطرت ته القاء کې پیدا کړی دا کما وی معصوم چې د مور نه پیدا شي او د مور سپینې تخلو ور واچوي او هغه پیټ روي ځان ته راکاږي او چې د پخېټه کې تکلیف پیدا شي نو د فلوچینګ نه جوړ او چې او د سماعت دې ضرورت راغی دې ځان له زور ورکی تاسو او د سماعت وګورئ دا چېرونه د پکم مدرسه کې زده کړل تغوانه بچي پیدا شي او څلور وخت په لقوي منډي وي دا ټریننګ د کوم ځای کې وکړه دا ورته الله القا کوي دې څنګه وحي وي وحي فطري وته ځکه چې دا فطرت تکي وحي فطري الله ورته القا کوي دا خیر او شر ټول وته کوي وهديناه النجدين دعاء خير فطرف متخيب بدا مرتخي دي تفسيري لكم او دا قسم وحي قران حکیم دې اطلاقات پښتا څنګه الله قران حکیم کې دوی واوحى ربك الى النحل ان اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومن آيات او مې دا قسم وحي عام د حیوان څخه کې انسان څخه او په انسان کې بیا مسلمان ته کېږي او کافر ته کېږي دا یو دیم قسم دا وحي هغه ته وحي ایجادي وایي کومه ته ویلي وحي ایجادي ایجاد یو شی پیدا کړو نو الله تعالی بعض عبادت دا قسم وحي کوي بعض ته یو شی نه کوي بعض عبادت الله دا قسم وحي کوي دا ایجاد دا کله مثال درکوم یو سړي دې بدل کې واټ منګي جوړه هغه جوړي بل دې په دې کې واچول لوډ سپیکر جوړتا بل دې په دې کې واچول پمپ جوړتا بل دې په دې کې واچول چې جهاز جوړتا دې کومه واحده کې ایجاد دا بیا صرف انسان ته کې یو حیوان ته نه کې تاسو خبر پېښې چې چاته کې انسان ته کې او دا حیوان ته نه کې او په انسانانو کې عام انسان ته نه کې خاصو انسانانو ته دا قسم کې عام تلقی خاص انسانانو ته کې وایي قرآن حکیم کې رب العالمین دې ته اشاره کړې ده الله فرمایي کلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا كلا هر یو کوم مسلمان دی او کافر دی موږ سره امداد کوو ولای کوم مسلمان دی او ولای کافر دی ان عطاء ربک وما كان عطاء ربك محظورا الله عطاء محظورا حضرت یو نقطه دې کې واچوا اوس ته کوم اجازه دي کنه الله دا مخکې رب العالمین اعلان کړی دی دا ما عطاء محظورا نه ده دې په بنونو کې دې وجنه په حدیث کې راځي کنه حدیث کې راځي چې دا د زمانہ براشي چې سړي سره خپل شابه کم خبرې کوي سټیک دا کم خبرې کوي او چې څکلا د کور نه باز کړي او واپس راشي
نو تا تبستا د رون الوی چې پکور کې دنه لسه شي او سړي سره د خپل سپلیټ چانیا هم خبرې کوي د دې سره روان دا لا اوس شوی نه دي او دا ټول خبرې را روانې ده پاتې نه دي تاسو کوی په خبره قران حکیم کې رب العالمین چې کوم آیت ذکر کړی وعلم آدم الاسماء كلها دا موحده ویګه دا کومه واحده ایجادي والا واحده دا واحد ایجادي وعلم آدم الاسماء تعلیمه والفهم یو د پدری کې خاوته دا کټوي دا بدا چلته دا پیاله دا دې کې بدا چلته دا سمسه دا او دا بدی د پاره استعمالي دا اسماء د مسميات او دا علماء لیکي چې مراد سره خواص دي دریم قسم واحده غي عرفاني وي او زمونږ په الهام سره تعبیر کوي موږ دې تعبیر چا سره کوو الهام سره ورمخ عام او حیوان او انسان تکیلا وې قسم صرف انسان تکیږي حیوان ته نه او دریم قسم په انسانو کې خواص تکي ور هغه ایجادي خاص تکیدل هغه د دنیا خواص او دا خاص مقربین دي او دا غي مثال بدل کړ قران حکیم کې الله فرمایي واوحينا الى ام موسى واوحينا الى ام موسى ان ارضعيه دغري ان ارضعيه فاذا خفت عليه فالقيه في اليم اوحينا دا کومه وخت او الله په لکه الهام ورواچو او تاسو الهام ورواچو چې هغه مجبور او عمل کاوه الهام بیا مختلف شکلونه اوحينا الى ام موسى فورا تابوت جوړ کو بچي پکې باندې او دریا نیل کې وګورلا نو څو قسمه شو د وحی لغوي دا باندې دین دا پیغمبر درې څه اوس چې کوم وحی شرعي دا هغه یو څو قسمونه لري او دا وحی شرعي مثال مې د تقودل الاعلام بالشرع وتوي اوس دا څه یو یحدثن دا یو منامن دا سمې تقسیم درته کومه یو یحدثن دا بل زدا منامن په ویخه کله کېږي او کله منامن کېږي او منامن هم دوه قسمه ده یو په واسطه د جبرئیل دی او به ذات ده په ویخه په خوب کې دوه قسمه شو په خوب کې دوه قسمه دي بیا یو بل واسطه او بل بالذات بل واسطه څنګه ده بل ذات څنګه ده الله تعالی نبی رسول الله دې او الله ورته او چې کوم په واسطه د جبرئیل ده نو کله جبرئیل په شکل ملکی نو کله په شکل انساني دی جبرئیل په شکل ملکی دی خوب کې القا ورته کې ان جبرئیل نفث فی روعی او وی هم له په خوب کې او کله په شکل انساني وی لکه د معوذتین په بیان کې براشي کنه وی دوه کسان را لږه یو مستر کې نه او یو مستر کې نه او دا شی تاسو یو بل نه کوي په دې ځړې څه چل شوی دی وی په دې هر چا د لبیت وغیرہ سره یو جبرئیل او بل میکائیل علیهم السلام ور شکل ملکی کی او کله هم دغه جبرئیل راشي او د نبی اسلام په شکل ملکی دغه شکل انساني کی او کله په شکل ملکی کی راشي او نبی اسلام دیو په ځل کې ورته تاو او چې کوم یقظتن دي نو یا بالذات تا او یا بالواسطه دا بالذات یا بالواسطه بالذات لکه نبی اسلام چې کله معراج ته ورغله په دې علماء اتفاق دی یو وخت جبرئیل علیه السلام پاتې شو نو هم یوازې ده فاوحى الى عبده ما اوحى الى عبده ما اوحى یا فتول کې چې د موسی علیه السلام سره کوم وحی راغلی ده هغه بالذات ده او حضرت یو بالواسطه ده بالواسطه هغه ته چې په توسط د ملک ده بیا عام دی ملک بکله په شکل انساني وي او کله په شکل ملکی وي شکل ملکی هغه بیا چې کوم وکراشي او د نبی اسلام سره خبرې کوي نو پیغمبر اسلام داسې محسوسي لکه سورۃ الجرس را بشي یا لکه دوی النحل د شاتو مچه بنګار او کله په شکل انساني وي لکه حدیث جبرئیل کې وراشي راغی کینا تو فاصل رکعته الی رکبته اوس حضرت یو آیت ته او دا غیر د اقسام رو باسما نو آیت د تمکلی کوم چې دور باندې وایي او دا اقسام به مولي کو ان شاء الله کوئی بشه هغه کوم یو دی
قرآن حکیم کې الله فرمایي وما كان لرجل ان يكلمه الله وما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا او من وراء حجاب او يرسل رسولا ويجي بخبر الا وحيا كم يوشو بالذات كم يوشو لك لا بالذات ان يكلمه الله الا وحيا لا كم يوشو بالذات القاء قلب تشوى القاء شاكشوى قلب او دا بالذات التبع عام دي او دا يحذرتن بي او کبسوی منامن تو بالذات هو یا دا عامه ده يحذرتن بي او کبسوی منامن بي او من وراء حجاب تاسو پیږئ من وراء حجاب شو من وراء حجاب کم یو دی دا هغه مشافهت دی دا بالذات مشافهت من وراء حجاب دا مطلب چې دیوال نه پورې غاړو حجابه نور راځي ان شاء الله رؤیت تبارک تعالی کې راځي حجابه نور برازي من وراء حجاب حجاب کې پردا نه مراد دیوال یا دا څنګه نه مراد چې داغه پرده کړی دا څه وته ویل کېږي د صادر پرده دا حجابه نور من وراء حجاب ځان بالذات دې مشابهات او يرسل رسولا دا بالواسطه دا شو او واسطه د ملک تا یا ملک راضي نو منامن راضي او ملک راضي نو يقظتن راضي شو منامن کې یا شکل ملکی کرم راضي او شکل انسانی کرم راضي او يقظتن کې یا شکل انسانی کرم راضي او بل څه راضي ملکی کرم راضي تاسو په یوه په خبره ذاتوا بالذات او بالمنام دې یو بل څه کې ویل کېږي دې ته وری وایي نه دلته دا یقظتن چې شکل ملکی سره وي شکل ملکی سره د دې په نوم د څه شي روحي ان جبريل نفث في روحي ان جبريل نفث في روحي شکل انساني سره کې راشي دې تمثلی موي په مثال د انسان راځي تمثلی موي شکل انساني سره او شکل ملکی والا یو بل نوم هم دی هغه تصویر ویل کېږي تسوال صورت جرس دي تم تسوال سولیم وای دغه نه په ځان کې دا څو قسمونه شوته لږ کوي کا وما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا بالذات وسر خبره کوي بوحي ان مراد بالذات هو القاء وتكي دا یقظتن کېږي چې نبی او دي هغه تم کېږي او خوب د پیغمبر واحده جبريل راضي به ان شاء الله چې ابراهيم عليه السلام ته الله پاک کوي دا دوی د عذاب حقا فورا عمل وربند شروع دا دغه بنو سلام ان شاء الله راځي د صبر هوا یقظتن او منامه او چې من وراء حجاب ته دا به ذات مشابهت ده بالکل کلاما تلفظ ورسره کوي او یو رسول نو دا واسطه والا شو نو واسطه بیا عام جبريل راضي نو خوب کې مراد وي یقظتن راضي او چې خوب کې کله راشي په شکل ملکی او په شکل انساني وي شکل ملکی د بیا نوریم وي جبريل سوي نفس په روحي او تسلسلي وي التم په ودري او ته اوري په دې حالت اوري او شکل انساني ته تمثلي وي مثال د انسان او یقظتن چې بیا د شکل د انسان له حدیث جبريل دی راځي یا په شکل د ملک هغه ته تسلسلي ورته ویل کیږي نو مجموعه وخت ورته دا یقظتن دا بالذات کې دی یقظتن شو منامن شو دا نه قسمونه دا یو قسم کلا دا څو کلا یو قسم کوا دې دویم قسم شو څه کنه دا څه شو بالواسطه منامن او شکل ملکی وي دویم شو بالواسطه منامن شکل انساني وي ویګه په څو قسمونه شو
دې نه یو دوا او درې دا بیا څه یو ځان کې شکل انساني د شکل منکی کې څه ورکا پینځه او دوا دا شو او قسمونه او والا په آیت کې وته اشاره ها څنګه کې دي دیو خیال دا وحي اقسام للرسول كان بدء الوحي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وصبرك رسول الله رسول النبي صلى الله عليه وسلم مشهور استاد هذا چې نبی رسول هغه دی ما تبلیغ احکام شرعیو لپاره دی شوی دی معه کتاب متجدد او نبی عام دی چې تبلیغ احکام شرعیو لپاره دی شوی دی برابر خبره ده چې کتاب متجدد ورسره او که خبره بالکل بناء الفاسد على الفاسد لومبي لا شميم ولا لګل شمک استا او دا شمیم اشماس تو کوی راکه کنه وای ها او وفاق د خدای خکی علم تباہ برباد اب کېږي نو قسم په خدای وفاق علم تباہ موري دې چې شریعت مبني مستدا مقدمه لري مختصر باندې په رسالي بیان وته د علم لار جهل دا چې تاب بیان نه وي او استعاری دی د پیجندلې او د مجال علاقې دی د پیجندلې قسم په خدای کې مولا ورته دې ته دې بعضو له ورته بعضو له بنو من په باقاعده مستقل ما ته د مختصر معنی په دې مدرسه کې ما سره وا مختصر معنی نو ما به دوه دای شروع کړه نو ما به فن اول او ثاني ځان لوي او بدیع په میدان لري ځان لوي دا ختم شو ملاحظه نشته دا ختم کړی ولې ختمه متول نشته پکې ملاحظه نشته میر زاهد مولا جلال والله دې تم خودلی دی ویلې دې خودلی میر زاهد مولا جلال مرزا قطبیہ تم دې خودلی دا قاضي الحمدلله کو پرېدا یعنی میر صاحب وجيبه مونږ دا مجموعه منطق په ګرځ سره او ترکیب میں عامل نشته دا څه وفاق دی کتابونه څه شو دی وفاق مولانو نه طالبانو نامیان جوړ کړ دا وایره تکمیلي ولا کتابونه تاسو نو اوسم پاتې به وایره چې منځل کوی کې تاسو هم کتابونه لا ختم شو وفاق وړي رسالې راوستل دا وفاق کې ماته معلومیږي خپکیږي ما او په وفاق کې ماته سودا څه کس نه معلومیږي چې هغه د دین دشمن دی څنګه کتابونه وسته قیمتي کتابونه وسته هم طالبان هم ځان کړو او طالبان په بایپاس راتاوي بایپاس پیژن بس چوټیانو دورې شټولې چوټیانو ځکه کتابونه د پکال کې اوه او بیا د دوره وکړه نو قبل مضبوط شي او اکتفا په دورو مکه ها نو څه خبره مې کوله رسول ستاوي معه کتاب نشما دا دې کتاب دې شما پھر مزیدار راکوټ کتاب دی او ډېر زیات فائدہ مند کتاب دی نو هغه د مولا د تعریف کړی د رسول او د نبی نو نور سره خلق کړی تعریف معه کتاب متجدد ورقان شریف کې الله تعالی اسماعیل علیه السلام په حق کې وی وکانه رسول النبی رسول کتاب نشته متجدد ورته خبره کتاب نشته متجدد دا کوم نه الله کوي دا فلا وتقاتل کړه د ابراهيم عليه السلام نو چې د فلا هغه پاتې استاد متعاطف متجدد ویل کتاب متجدد ته د فلا هغه ورته پاتې هغه د فلا په خبره شو د فلا په نو بیا خو هر پیغمبر ته د بل پیغمبر کتاب پاتې یو پیغمبر خدای به قانون نه پرې خاوته یا ول خپل راغلی دی یا ول د بل پیغمبر قانون پاتې نو بیا خو هر یو رسول دا رسولان درې ته وتیار رسول او چې څه وایي چې اسماعیل علیه السلام ته د پلار کتاب پاتې دی نو په دې وجه دی رسول دی نو آدم علیه السلام ته خپل راغلی دی هغه رسول دی شیس علیه السلام ته خپل راغلی دی ادریس علیه السلام ته خپل راغلی دی نبی نو رسول دی بخاری کې راځي چې نوح اول رسول دی بخاری کې دا څه راغلی دی چې نوح اول رسول رسول دا نوح علیه السلام دا بخاری روایت ائتو نوحا چې خلق په قیامت کې په جرګه ګرځي آدم علیه السلام او دلار چې نوح ورته فإنه اول رسول داهم برسول
ٹھیک ده هغه کې لګي مسالې شته بعض علما وایي چې لومبي رسول نه دی آدم علیه السلام لومبي رسول دی بعض علما دقت لیکلي دي حافظ ابن حجر اسقلاني رحمت الله علیه په فتح الباری کې لیکلي دي چې لومبي رسول حضرت آدم علیه السلام هغه روایت پکې وړل دي او مستدرک کې حاکم لیکلي دي چې نه لومبي رسول حضرت نوح علیه السلام او د بخاری دا روایت ده زموږ ته تطبیق وکړه چې لومبي رسول هغه چې داغه نه د دنیا دوباره جوړ شوی دی هغه څوک شو بعد الطوفان لومبي رسول نوح علیه السلام او مطلقاً رسول آدم علیه السلام او بهر کې حافظ ابن حجر تام لیکلي دي چې آدم علیه السلام اصلاح د نبی دا په احادیث مشهور ثابت ده لیکن ادریس علیه السلام ته رسول نه صحایف ورته شیخ علیه السلام ته رسول نه وای او صحایف ورته رستا نو چې د پلان نو ته پاتې هغه ته رسول نه او هر پیغمبر رسول پکار دی ولې به قانون خدای پیغمبر نه دی یو ول خپل قانون دا لري کتاب یا بل پیغمبر ورته دی او بل خبر انده معروف کتاب متجدد او کتابونه سلوک دي او صحیفه سودي سل نو یو سل او سلو شټول دا درې توتیار لسوي رسول نو کله جواب دا دی زمون انور شاه کشمیری رحمت الله علیه وکړه دي او هغه دا حافظ ابن تیمیه په خپل کتاب النبوات کې ذکر کړی هغه په حواله ورته او علامه شبیر احمد عثماني رحمت الله علیه دا وکړه دي هغه دا چې رسول هغه ته وایي چې تبلیغ د دین سره سره د پاره د مقابله د کفارو نه د مقابله د قوم که صرف د تبلیغ د دین لپاره غلي او برابر خبره د مقابله د قوم په کې وی او کړي نبی عام او رسول د تبلیغ د دین سره سره با د مقابله د قوم مراد دي یو قوم مقابله ده دا رسول شو نو به د قوم سره مقابله د حضرت نوح علیه السلام او د آدم علیه السلام په مقابله د قوم سره نو او کان الناس امه واحده یو ډلا شیخ علیه السلام زمانہ کې یو ډلا ادریس علیه السلام زمانہ کې یو ډلا او دا مراشي چې دا ادریس علیه السلام دا پیغمبر دیو کنه نه او دا کله تیر شوی دی نو څوک وایي چې ادریس او الیاس ته یو قسمونه دي ادریس مرته الیاس مرته او څوک ودا د نوح علیه السلام نرسته تیر شوی او څوک ودا پیغمبران هم نو لیکن نه دا ادریس پیغمبر نو لیکن دا پیغمبر دی ها چې قرآن شریف ورته وایي چې انه کان صدیق څنګه ورفعناه مكانا عليا دا څه کنه واذكر في الكتاب ادريس انه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا نو چې قرآن وایي ان نبيا او رفعناه مكانا عليا نو اسرائیلیات باندې ولې ملوک د قرآن مقابله او الیاس قرآن کې د پیغمبرانو په لست کې خدای ذکر کړی او دا دواړه جدا جدا نو راجح دا چې دواړه پیغمبران او راجح دا او دا غي مقابله کې چې څوک ورته انبیا نه وای د اسرائیلی روایت او راجح دا چې دا دواړه مخکې د نوح علیه السلام نه تیر شوی صرف یو ټکی به وي ادا چې حضرت ادریس حضرت الیاس علیه السلام هغه نقده د زراعت کار غشته تکوینی امور او ځخون دې خلکو ته چالو او حضرت ادریس علیه السلام نه خدای پاک د صناعات او کار غشته دې خلکو ته هغه دونه جوړولو خایا لکه کټوي سمسه به جوړي دې په خپل ژوند پیره او د نو څه د آدم علیه السلام نه مخکې چې کوم وحی براتلا غالب به وحی د امور تکوینیه وراتلا تشریعي به براتل خو کم تشریعي به کم او د نوح علیه السلام نه پس بیا وحی د امور تشریعیه او شروع شوه بهر کې تاسو مبحث ته تفصیل تراوی ممنن خو یو کوټه رسو کېږي نو رسول څوک شو چې دا تبلیغ د احکام شرعیه او د لپاره راغلي او د مقابله د قوم د لپاره او نبی عام دی چې تبلیغ د احکام شرعیه او کوي د مقابله د قوم په کې وي په کې نه صلی الله علیه وسلم تدریس درې الفاظ دي بلکې سلور دي یو دی جل جلاله دا د الله د لپاره مختص دی او بل دی اگر چې په اعتبار د معنا لغوي اطلاق په بندن کې جل الوی دی جلال دا خو دعا د زموږ استاد لپاره استعمالي دي لیکن په طریقه د دعا سره
او په طریقه د حکایت سره بیا زموږ تاسو لپاره نه استعمالېږي بیا د چا لپاره مستعملېږي الله نو چې موږ جل جلاله نو ګورې پام کوئ دعایي نه کوي خدای ته خو څوک دعا نه کوي بیا به دا مونږ څه کوو حکایت د واقعین اخبار بشي چې ډېر لوی دی جلال د باري تعالی وعم نوالو دعایي جوړه نه کوي چې نوال او اکبر ډېره زیاته عامه ده مسلمان او کافر لا نو دا دواړه په طریقه د اخبار سره او په طریقه د حکایت سره مختص د باري تعالی ورپسې بلان شو صلی الله علیه وسلم په اعتبار د دعا سره او صلی الله علیه وسلم ارچاته کولې شي دا الله رحمت دې په نازل شي نو کاله کزه ته ویم چې په دې ګلدین کا کار د خدای رحمت نازل شي او په زید او په عمر د خدای رحمت نازل شي نو څه ګناه پکې نه لیکن دا لفظ مختص رسول الله صلی الله علیه وسلم کوله فعرف کې او کې صرف نبی علیہ السلام ته ویل شي بل چاته نشي ویل صلی الله علیه وسلم او دا بل علیه السلام لفظ دې مستعملېږي ځان له علیه السلام پیغمبر مبارک ته ویل شي دا قرآن کې راځي ایه الذین آمنو صلوا علیه وسلموا تسلیما او د نور انبیاء او د لپاره هم او کې استعمالېږي حضرت آدم علیه السلام او حضرت نوح علیه السلام او دا صلاتم د نور پیغمبران تبع للنبي مستعملې دي شي علی نبینا ور علیه وعلى نبینا الصلاة والسلام ابراهیم وعليه وعلى نبينا الصلاة والسلام بیا طبعا استعمال کولی او هر څه ترزید رضی الله تعالی عنه نو هغه مختص د صحابه پورې دی ها په اعتبار د معنا لغوي خو موږ په اړه ویل چې الله یې راضي شي الله يرضي عنه الله یې راضي شي رضي يرضى الله يرضى عنه دا ویل چې د عام انسان لپاره او په استعمال کې او په عرف کې مختص د صحابه پورې دی ولی ځکه پیغمبر د لپاره چې څومره تخصیصات راغلي د صلات راغلي او د صحابه د لپاره په قران حکیم کې چې کوم ذکرونه راغلي دي رضی الله عنهم ورضوا عنه سورہ لفظ رضوی او رضو مستعمل شو لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره دین علماء اختصاص اخلي او رحمه الله یا يرحمه الله دا عام انسان د لپاره استعمالول شي او د مړي د لپاره د جندي د لپاره نه اذن جندي ته اسلام کې رحمت الله علیه ټیک په اعتبار د لغت په اسلام کول شي په اعتبار د لغت په صلات هم ته ویل جو سلام نو السلام علیک دا چې راشم سلام واچو نو حاصل دا شو چې په اصطلاح کې بیا دا لفظ کوم یو لفظ چې کوم رحمه الله تعالی يرحمه الله دا په اصطلاح کې بیا د نیکان او صالحین او د اموات لپاره استعمالېږي او ځکه به یو نقطه وې چې صلی الله علیه وسلم حکم سره د صلی الله علیه وسلم حکم سره څنګه سره دې ته لري او به څنګه حکم یې سره رااله د خشوع چر رااله ولا محترم رااله او محترم لا حکم یې سره یا لا دا څوک چې مستقل دی شي تا لګاو بیٹه تا لګاو چې به جنجال ختم شي ځان کوی کړم حکم د صلات څه دی په دې د ټول علماء اتفاق دی چې د نبی علیہ السلام باندې یو ځل نبی کریم فرض دی ولې د قرآن حکیم کې الله فرمایي ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما نو سلام په بالکل مو وایو السلام علیک ایها النبی ورحمت الله وبرکاته دا مو وایو او چې مخامخ په صحابه راغلل نو ته ویل السلام علیک یا رسول الله دغه واغې چې د آیت نازل شو په هغه السلام قد عرفنا یا رسول الله فكيف الصلاه عليك سلام هم بيجي دغه پیژنې ما ځکه درته خو السلام علیک ایها النبی او چې مخامخ سره راځي باندې وایو فكيف الصلاه عليك يا رسول الله ويقول اللهم صل على محمد الحبيب نو په عمر کې یو د فرض دی او چې په مجلس کې د نبی اسلام موافق دي شي نو بیا پسې یا پسکو نو ګور یو اسم عالم دی یو اسم صفتی دی نو بلې د ټول علماء اتفاق دی اسماء صفتی واضح دي شي نو درو کې فعل مستحب دی واجب نه دی کې اختلاف نشته لکه رسول الله نبی الله خاتم النبیین مبشر نذیر داعی الله بشیر د اسماء صفتی
دې کې مستحب صلی الله علیه وسلم او که اسم محذوف ورنشته شي اسم محذوف ولي محمد او احمد صلی الله علیه وسلم نو حکم یې معلمه کوي وي یو ځل شریف واجب دي او بیا چې موږ راوځو دوباره مسجد کې واجب کېږي بیا مستحب دي او امام صحابي سره وینا بار چې نوم راځي نو واجب دي بار نوم اصل نه واجب دا هغه ځله خبره ده چې امر تقاضا د تکرار کوي کنه کوي نو علامه کرقوي امر کو تقاضا د تکرار نه کوي یا ایه الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما امر تقاضا د تکرار نه کوي بس یو ځل ویل واجب شو او دوباره او درباره واجب نه مستحب او صحابي ته او نه چې سبب مقرر شي بیا تکرار کوي دا تقیم الصلاه امر یو ځل دی او چې سبب مقرر شي او اوقات دي بار مسجد کنه کوي تکرار د سبب سره بیا تکرار د حکم راځي او مذهب تکرار راځي ور هو اقیم الصلاه امر دی یو د پکې کبار راځي نه سبب وخت د وخت راځي بار نو صلوا علیه وسلموا سب څه شی دی امر یو دی او چې سبب مقرر شي ګلون بار ویل کیږي بار ور ظاهر کې خدا تعالی صحابي پر منسوب کاری لیکن تکرار کې قول منسوب ہے ادا اذا مجلس ساعات واحده دي ګوره حکمان مجلس وبلا ساعات لري او دا ټول ساعات ساعت واحده دي په منځله د ساعت واحده حکمان او دې مثال درکو یو آیت د سجده چې سړی پر یو مجلس کې بار وي نو سجده واجب دي چې بار واجب دي ساعات المسجد يجعل كساعة واحدة حكما لا قيد له لو صحابي مترمني یو آیت د سجده په مجلس کې بار ویل دي نو یو لازمي ویل دي فقط یو لازمي یا شافعی سے یا نور دیار مجلس کورا مجلس یا مثلا یو مجلس کې دوای ایجاب وشو او قبول کې مال اختیار دي نو دا ټول ساعت کا ساعت واحده دي کله مجلس اخر کې ما قبلته او نو ما به مناقضه نو دې باندې احکام مرتب دي ها نو دا ټیک ته سبب وکړم دي لیکن ساعت المجلس يجعل ساعه واحده حکما نو یو ځل واجب شو او بیا مستحب مخکې راځي نو بس الى وحي رسول الله صلى الله عليه وسلم ذوصل وقول الله عز وجل دا مرفوع کدا او مجرور نو قعدت في بابول کې هذا باب مرفوع دا منصوب هذا باب او هذا قول الله عز وجل باقي او قعدت كيف شيء نو ګوره كيف بدل د بابونو مرفوع دا مرفوع او كيف خبر د مضمونه یا د عنوانه نو خبر مرفوع عنوانه دا هم مرفوع پس هغه تا ګوره عطف په بابون کې نو بابون مرفوع دی مرفوع شو او عطف په كيف نو كيف بدلو نو مرفوع دا مرفوع او كيف خبر د مبتدا مقدر کې مضمونه دی نو دا خبر د مبتدا مقدر شو دا مرفوع شو او که بابو ته مضاف کو كيف دا او كيف مضاف الیه نو مضاف الیه مجرور بیا بقول الله عز وجل قول الله عز وجل ما واستمخوي دا دعائيه نه ده دا اخبار دی جمله خبريه ده او اخباريه ده او حکایت څه پکې دا واقعینا دا الله مخصوص صفات دی ان وحینا دا قول الله عز وجل نه بدل ان وحینا الیک موږ دا توحی کړی دا کما وحینا الی نوح والنبیین من بعده او حضرت دې کې دوه خبرې یو دا دې شان نزول سره اول مخکې کو شان نزول دا دې چې کافرانو د نبی اسلام ته وایي ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه بمن دل اخته په دې دا زمونه مامونه نه مانی دا استهزاء ولا حتى تنزل علينا كتابا نقرأه اذا ابو جهل یا د عتبہ یا د شیبه پنوم زبرنه او خطر چې خدای وته خطر ولګي او پاره کې وته لګي چې دا ما پیغمبر دی او د ما دی ما اج کو جابودی ابن لبونا ابن مخاذا طالب خط خدای نه دي دوه سړی شي نو الله دا آیت نازل کا ان اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعده بل راضی ما کو تابع امین الرسول دا نبی پیغمبري کو ته نه ملو شوی دا خدا ته پیغمبر د نوح علیه السلام پیغمبر یا دا هغه نه پس نور پیغمبران موسی عیسی او یحیی او زکریا علیهم السلام پیغمبران دي شوی ماغین خپل ابو د خطر راغلی ذکر ابراهیم علیه السلام تاسو منه ابراهیم علیه السلام دوی منه د مکه مشرکانو ها اسحاق علیہ السلام من
او اسماعیل علیه السلام تاسو له خطر راغلی چې پکې ته لیکلي دي ابراهیم پیغمبر د ایمان پیرو اسحاق پیغمبر د ایمان پیرو اسماعیل پیغمبر د ایمان پیرو دنه ولې خطونه وا ان اوحینا الیک مقدار وحی راولېګلا کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعد نوح علیه السلام نصب څومره پیغمبران دي نو هغه ته قوم ته خط نو راغلي دغه خطونه وا او نو خو دې باندې کې پیغمبر دی او داغه نه پس ابراهیم او اسماعیل او اسحاق دې باندې کې پیغمبر دی نو دوی د هغه متعلق خطونه راغلي چې تاسو متعلق خط وړي دا په شان نزول او دغه مطابق د آیات موافقت اوس په دې ته یو درې خبرې یو دا چې تخصیص د نوح والے شو باندې آیات امام بخاری والے آیات راوړل ورسته کا دا وایا چې په دې آیات کې د نوح تخصیص والے ان اوحینا الیک کما اوحینا الی آدم والنبی من بعد وجد تخصیص د نوح والے دا ډېر وجه علماء ذکر کړی دي حافظ ابن حجر علامه عینی او دا رنګ شیخ مولانا محمود الاسد او علامه عثماني دا ټول وجه د تخصیص یو دی ټول دا وی تخصیص د نوح والے شو لانه اول رسول من پیغمبر اذن مکه زمانه د نبوت او د نفس او د رسالت شو او نبی رسول الله رسول دی وجه تخصیص شو نبی رسول معاویه د بخاری روایت سے خلاف پکستا اور نبی رسول د بخاری روایت سے حضرت نوح علیہ السلام دی وجه تخصیص بدایا وا دغه وجه سره دا نبی رسول الله د تفسیر ورکړي د نوح علیہ السلام او د نوح علیہ السلام مقابله وکړه نو قوم دې فقر نو ستا یې کوم فکر نه کاوه تا قوم ته اتباع مثلا نوح علیہ السلام د قوم په شان بدل او نوح علیہ السلام دعوت کو چې له قوم مخالفت وکړه بیا اخیری ګټه د چا شو د نوح علیہ السلام نو اخیری ګټه هم تعالی خدای پاک ته اوس په پیښه وکړه د سلیم ورکړي چې ستا قوم ستا مخالفت کو هلاکیږي او هغه لا ګټه شو نوح علیہ السلام لا تعالی هم خدای پاک ته درکړي دا شو او بل نو تام ورا بل څه چیرې بلدا چې نبی رسول الله له ترغیب او د امر کې یو تعلیم امر کې قرآن محبت کېږي نوح علیہ السلام نه نیم او کار دعوت چلولې دي نو تمام دعوت چلولې هغه له تکلیفونه ملو هغه هم تکلیفونه ملایي هغه ته د قوم د طرف نه سختې وي هغه هم سختې ملایي نبی رسول الله الله یو تعلیم دا تخصیص شو او یو ډېر خپل وجه شیخ الهند مولانا محمود الحسن صاحب رحمت الله علیه نقل کړي او علامه شبیر احمد عثماني حدیث الباری کې نقل کړي او دا نور علماء نقل کړي دا ډېر مزیدار ایو تمهید غواړي تمهید څه وخت کې ویلاول انسان چې پیدا شي معصوم نو بلای تربیت کې نو تربیت کې وته کوم امور کې تکوینی دنیوي امور ده هغه سره وروړي چې له تقیدات څخه بغیر چې جامع چې تقیدات څخه باندې ګرمه نه وځان ساتي ډېر نه رمضان ساتي بچي په ادب نه ګرځي او دا شی به موري دا باندې خوري خطرناک دي دا مخره دا وجود له تاوان ور کوي یعنی امور تکوینیه وته لګ وته تشریعي خي چې ګوري منظم کا چې ګوري السلام علیکم وایا ټاټا مو وایا ټاټا څه دا انګریزي نمونه د خندا دي په موږ ور پورې نه خان هغه موږ پورې خان دي مولا خشته نوم دې تر څه ته تر مستر او تر او ټاټا پکې څه دی لګي ټول نمونه د خندا دي زموږ خندا نمونه دي الحمدلله مسلمان مؤمنون ادا مولا خستنون دي یا مولوی یا مفتی یا شیخ تمره خپل نمونه ادا هغه ټول نمونه چې لته نه یا په ګډر راځي یا په ګډر تر په کې په خبر او یا سیکریټری څه تا ټری هونه تا نو دا خراب قانون لري دا بهر کې څه خبره نه کوله مستر ستر الکه مو پورې خان دي مولا تر وتا دا دی مولا لټر ویګه بغاوره دا به مولا فقط دا دی مولا تر راځي دا ورته مولا نه مستر اخره کې تر وای چې فقط حاصل خبره ده ما ته څه خبر نه کوله نو ما شوم ته لذینم خای چې بسم الله او زیاته امور تکوینیه بیا دا معصوم بالغ شي چې کله بالغ شو بیا ورته باقاعده دي
مخکې د خامخا موږ ګورې دې ونه خبر باندې په هم دې سپېړل او شابه کلمه به په دې کافر او روجي وتخي تشريع جامو تکوینی خي ولګ لګ خیجات تشریعي مو او چې بیا ونه مانی معصوم دي گزاره وسره کوي او چې باجت شو نه مانی بیا ولا سپېړل او چې نیک لاري ګناه پیله پورې ذکرانګي ودا زمانہ آدم علیہ السلام نه تر نوح علیہ السلام د زمانه پورې طفولیت کې معصوم او معصوم طفولیت کې نو آدم علیہ السلام نه راولېږي نو ته تکوینی مو نه بچو نشیط علیہ السلام ما وقتی دسته وي هغه ورته تکوینی امور کوي څه صنعت وکړي ادریس علیہ السلام دا صنعت امور ورته کپه به څنګه جوړه مګي به څنګه جوړه دا جامه به څنګه جوړه څنګه باندې دا زمانہ کې طفولیت کې زمانہ کې څه دي طفولیت لاسوانه نه ده او اهل لا بالغ دی او شرعیات خې وکړه د نوح علیہ السلام زمانہ کې زمانہ بالغ شوا چې بالغ شوا نوح علیہ السلام من حيث الرسول ورتنا علیه اوس ته شرعیات شروع شو مخکې امور تکوینیه او وحی مده سره جوړ شو امور تشریعیه او بالغ د کروانه کوي په اخرې وای جروانه شروع کړو خلاوه پیروي په اخرې شروع نوح علیہ السلام نو وحی تشریعي شروع شو مخکې وخت کما مخکې وحی د امور تکوینیه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کما وحی وترا دیوانه کما وحی تشریعي ذکر تخصیص نوح علیہ السلام والنبيين من بعده يوي او النبيين من قبله لفظنا ولي ذکر چې هغه پیغمبرانو ته وحی د امور تکوینیه او غالبا کېدل او نبی رسول الله ته وحی د امور تشریعیه او غالبا وي دی وجه شوال تخصیص والنبيين من بعده اوس یوې نقطې ته بلې لراشه حضرت د دې ترجمه الباب دې مجموعې د ترجمه الباب يوم بينهم يتدي بينهم عنوان الباب ترجمة الباب بينهم يتدي عنوان الباب إذا تريدي ترجمة الباب بين شيء شو عنوان الباب بين شيء شو معنون به بس شيء شو مترجم به بس شيء شو دعوة ثم نموذج ترجمة الباب عنوان الباب شابسي معنون به شابسي مترجم به دعوة الباب لكن ده نموذج او چې دا رسو کوم حدیث راځي هغه ته ویل کیږي دلیل ادعوا شو ده څه شو وبه قال حدثنا الحميدي ده دلیل ادعوا ده دلیل هغه عنوان شو دا معنون له شو عنوان ده لپاره قائم هغه معنون به شو عنوان شو دغه څه ویل کیږي معنون له هغه مترجم به ترجمه وا دا مترجم له شو د پیګه په خبره هغه څه ویل کیږي عنوان دې څه شو معنون له هغه معنون به تشرع عنوان قائم دی معنون له حديث د لپاره عنوان قائم دی هغه سو مترجم به او ترجمه الباب دا مترجم له شو هغه دعوه باب وا د څه شو دلیل دا یو خبره اوس بل یو نقطه لراشه کله به ترجمه الباب مشتمل په یو جز کله به مشتمل په چا باندې کله په دریو راځي نو کله به دا هر جز دعوه هر جز به دعوه احاديث دلائل یو حدیث به یو دلیل شي بل حدیث به بل دلیل هر جز بدل ترجمه الباب دعوه دو دعوی به ذکر کی دو جز دي درې جز درې دعوی به ذکر کی رسو احاديث به یو حدیث به یو دلیل بل دلیل بل او کله به ترجمه الباب داسي چې جز اول به دعوه او جز ثاني به دلیل اور بدل شو ها هغه دې کله نه بدل شو ترجمه الباب لو به جز څه شو دعوه ویم جز څه شو دلیل لو به جز دعوه ویم جز څه شو دلیل تاسو نو دا ترجمه الباب دا ګورې څه دې دی واجب بار باندې ترجمه الباب هر جز بکره دعوی رسو حدیث په دلایل کې ذکر کیږي او کله ترجمه الباب لو به جز دعوی او ویم جز څه شي درین به دلیل دا چې کله راشي ان شاء الله موږ به بیان وکړو لکه ان شاء الله دلته درته بیان کوم بیا خو ترجمه الباب دا جمله جز چې کیف کان بدء الوحي الى رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعوه شو
او دا قول الله عز وجل ان اوحينا دې دلیل شو جزء اول دعوه جزء ثاني دلیل لکه رستو احادیث کې څنګه دلایل دا څنګه دا جزء ثاني دا دلیل شو او کله به دا څه کوم چې برق الوحي او مدعا شو دعوه شو او قول الله عز وجل بلا دعوه شو بلا دعوه شو جزء اول ځان له دعوه په ثاني ځان له دعوه په دې خبره خو کوئی شي بس یو نقطه بل ورنو بس کو دا آیت ول امام بخاری رحمت الله علیه ولی وقتی ما د نوح علیه السلام تخصیص کو تمهیدی خبره وا اوس امام بخاری دا آیت ول راوړه لما ول راوړه علماء لیکلي دي متعدد جوابونه دي یو خدا چې د دین مبسوط آیت په قرآن کې د وحی بل نشتا د دین مبسوط آیت په بیان د وحی کې بل نشتا ځکه دا منتخب مقصود یو ویمه خبره ده هلکی واچوا تبرک حاصل دی وکاله کا تبرکان آیت وروړي وګوره تبرک حاصله نو بس بسم الله ولا الحمدلله ولا تبرک به حاصله وګوره مطلق آیت سره بنه حاصله هغه آیت وروړي اصل په باب کې نو دوه یو ځکه کنه تبرک حاصل کړه په آیت باندې او چې تبرک حاصل کړو اختصاص د دې آیت ولي وکړه لکه د وحی په باب کې د مخصوص آیت لکه راو د یو وجه تفصیل وا چې مقصود ته په باب د وحی کې نو په دې تبرک حاصل کړه او دې نه راځي دې مسله دې دا دلیل ګرځو مغه ده نو می ده څنګه دلیل ولا ګرځو تاسو د کیف یو معنا ما کړی و عصمت یا دې د کیف چې راوړي څه د پاره راوړي عصمت د پاره راوړي لکه الم تر کیف فعل ربک بعاد څنګه مې دل برباد کړ تو عظیم الشان کارنامه مې کړی دا یا الحاقه ملحقه جو عظیم الشان شی دی ځکه الله استفهام سره ذکر کوي نو کیف کې اشاره شو چاته عظمت إذا بدء الوحي للعظيم شيء دليل إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده يا ساتا عظمت وحي يو وحي موحي غواري موحي تبترك العالمين يو موحى إليه غواري يو صاحب غواري إذا موحي نرى نخل كيو موحى إليه بالذات أغشتل غراندي بالذات اغشتل سری ګران به کلا کلا نو واسطه په تعلیم راشي کلا کلا واسطه په تعلیم راشي رسول الله مبارک تا واسطه په تعلیم دلته راغلا نو دا واسطه به تللی کو عظمت د سنا معلومیږي دینه چې موټي څوک دی دا الله دی او عظمت دیم سنا معلومیږي چې موحى الیه څوک دی عام خلق ندی نفوس مقدسه دي چې انبیاء عظمت معلوم شو نو ګورا ان دا موسی شو ان څه شو موسی شو او اوحینا بیا څه شو موسی دې او جمع لا جمع تقسیم لشانه تبارک وتعالى لکه وی تاسو څنګه یې کله څنګه نو په دې وسه خفشه ما ته تلفظ کوي او کما تاسو څنګه یې یو قسم تاسو یې دغه عظمت دې کنه نو ان او اوحینا کې د جمع صيغه راوړل شو عظمت تبارک تعالی او تقسیم ته اشاره نو موحي عظیم الشان موحي عظیم الشان او کنا ان او جمع دې راوړل چې جبريل په کې ځان سره مرګري کوي راوړل کې نو ګورا چې کوم جبريل یې غوښته علمه شدید القوا څنګه دې علمه شدید القوا ذي مرة پس ذو مرة فاستوى دې صفات جو عمل بالقوة طاون او بل ذکر دي انه لقول رسول كريم دور پسې ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم نو ان الله اقل تفخيما صيغه جميله نو بیا عصمت دي او ان ولي جبريل پکې واسطه کوي هغه عظیم الشان دي كما اوحى اليك نو کاف سوک تے نبی علیہ السلام اغر معظم او کما اوحینا الى نوح والنبیین در طول پیغمبرانو ذکر راغی در طول پیغمبرانو بیا عظمت معلوم شو نو عظمت تا وحی تا اشارت شو پر آیت کی موحا الیه او واسطہ پکی راغل نو عظمت تا وحی و کیف یو مانا سوا عظمت تا وحی دی وجنہ دی آیت استثار یو بلا وجم در توویما
د اختصاص د آیت چې دا آیت ولرو یو کومه وجوي چې مقصود آیت په بیان دا وحي کې دمه سوې شابته چې عظمت ته وحي ته اشاره شو او درېمه خبره صدا درېم دا چې د کیف کې اشاره چاته د حضرت ما ویلو دتا اختلاف د چاته شابته د احوال اختلاف د چا د احوال دا سه آیت ورو کې اختلاف د احوال ته اشاره ده د نوح علیه السلام وحي او شان د نور په هر پیغمبر جدا جدا نوع د وحي جدا جدا قسم د وحي ذاتن اشتراک ته صفتن اختلاف ته موسی علیہ السلام ته چې قرآن ملاویږي د وحي په شکل کې په جدا طریقه ملاویږي او نبی علیہ السلام ته ملاویږي په جدا طریقه ملاویږي او عیسی علیہ السلام او آدم علیہ السلام ته ملاویږي په جدا طریقه ملاویږي مختلف طریقې دي نو څه کیف کې اختلاف د احوال ته اشاره ته هر پیغمبر ته نوې بد ذاتن خو یو شی ما كنت بالعبد الرسول وحالات بدل دي د هر پیغمبر د وحي حالات د بل پیغمبر د وحي د حالاتونه جدا جدا دي د دې وجنا امام بخاری رحمت الله علیه د دې آیت انتخاب وکړ کیف کان بدل الوحي او بلندا بلدا اغنوري وجه به اسرا ولا كيف كان بدء الوحي هذا وحي بدء السنغوا سنك نوح عليه السلام هغه څنګه چې څنګه نوح عليه السلام ته بدء د وحي شو قوم مخالفت شروع چې قوم مخالفت شروع کو الله د مدد وکړو قوم تبا کو ذکرنګ استابد ادا واحده بد ادا وحي رسول الله توا چې څنګه وحي شروع کیا خو امین او صادق یا فورا د قوم مخالفت او اغم نهنیم توقال تیر کړو او رسول الله صلی الله علیه وسلم نهنیم قال نا دیار لسکاله په مکه مکرمه کې څو کړه تیر کړی دیار لسکاله تیر کړو پورا مهلت الکم قوم ته ملو شو دلته کې ملو شو بیا هغه غرق شوی دي او دا غرق شوی دي د مخک سره مناسبت دي او یا بدوی ما چې کیف کان فی الجزان متعادا او قول الله عز وجل ځان متعادا نرتب حدیث کې راشي یو حدیث یو دلیل شي او بل حدیث پر بل دلیل شي بس پدې به کې حدثنا الحميدي دا بتخير في حديث کې بتوال خبر شروع کو ان شاء الله العزيز او سوال مولانا سے تاسو خدا تقواید اصولی سبق کم دي ها سوال بتخير مجلد الثاني د بخاري کتاب المغازي کې شروع ها اسی په کې شروع کو قدر مستقل بل او بیا وایو او سوال باندې کې شروع د کتابونو شروع شي ان شاء الله مدرسې کارت مونږ ته جوړ کا زه په نشم جوړې نازل په جوړې زه په کې تفارق کوم جوړ بشي ها تو کولې خطات په نو تاسو ورته وایي چې مونږ ته فارغ اوقاتو کې خطاتی وکي او که څو خطات پکې ودی د چارو خای اور کې بیماری د الله دې شفا ورکړي والدین بیماران د الله دې شفا ورکړي قرضه د الله دې اخلاص کړي کور کې بیماری د الله دې شفا ورکړي والد چې جیل کړي الله دې اخلاص کړي او دا څه وایي رسول تبلیغ د قوم سره مقابله هم کوي مقابله نه کومه مقابله ده هم دغه نوح علیه السلام چې کومه کړی دا مقابله کې ټوپک هم راځي د زمانه کې هغه زمانه کې پورا غش راځي جګړه هم راځي استدلال هم قایي وي دا ټول راځي یو کس 3,000 روپے منلي وي چاته اعلان نه لیکلي د دې سم مناسبت شته کور کې یو خدای زیاته بد اخلاق ده هر خبرې الټا جواب ورکړي تو وظیفه راته خایا چې دا ټیک شي کومه د کو تک ثبوت کا وګوره کومور او تر دیني ها اور او تر دیني او دا بي بي مضبوط کو تک ثبوت کا او یو سو یو وا تو تا نه وخت تیر شوی دی وخت تیر دی یو سړی ما نه خدای لري زه یریږي بلوي قسم دې زه خو ته پیپر مخکاره ودا څه چلې په پړم به شپه مې کور کې پښو ګیره کړې و چې ورننه وته مړم به شپه باندې نو کوتک مې واغښت نو پښو له مې کړ یو طرف او کړ بل طرف پښو په یو قامن منډو شو نو بس بیا مې ور لار ورکړو تختې بس خدای مې ورېدا چې سړی پرې سترته ده ساده چل نه کړې دم د شپې پښو بوتلو کوټه کې یې راکړه چې ورننه وته کوتک ته ګوتې کړې پښو نه خدای وته وي د پښو د والو ورځ دې تیرا ده اشپره باندې تیرا ده ما پیجندلې یا دراغه بنت مخاده ما پیجندلې صلی الله علیه وسلم کې بلفظ و آله وایو او کنه کړي او ویلا کړي نو ویلا خبره نشته وی سړي دا چې تو کې و آله لفظ ولې نه په اختصار کوي اصل کې څومره چې آل د نبی رسول الله په هغه زمانہ کې ټول صحابه کړه آل سوق ټول صحابه او صحابيات خبر خلاص شو سو و آله وسلم نو قال كل تقين ولقين بیا په ټول اسلام کې بعد کسانو منترا قدس سره دا اصل زمون د خلق اصطلاح ده
الاسلام عام انسان د پاره نه عام د پاره نه په اعتبار د اصطلاح وایي بیمار د الله د شفا ورکی کور کې بیمار د الله د شفا ورکی نکاح پاتې د الله د مغفرت نصیب کی مشکلات دي الله دې په خیر ختم کی کور والا بیمار ده او خدای دې جوړه کی خدای دې جوړه نو کور والا بیمار ده سبب سبب روز په بیا خپل نه جوړه نبی عليه السلام باندې وحي ولی بند شو نه بند شوی دا غدري کال ابراشي ابو هريره ابو بکر ابو ذر نوم کې حوض سنگري دي سړي بیمار الله شفا تاسو کوم خو به استعمالوي نو کراله راوړې ده به خو مو کنه راوړې نو زر زبوت زما د خوشبو څخه نشتا زه په دې امور کې ما کې د غنښت تکلفات چې کوم خوشبو مې استعمال ته وړې راته ده نه ډېر ته خوشبو مالا دکان پیدا کوي او اترم مالا دکان پیدا کوي نو یو قسم سپری ویږي کې الکحل نه یو قسم سپری وی الکحل پکې نه هغه خدای مالا کراوړي شي مخکې ده وجہ شبه مشاہبت میں زیادہ ہوتا ہے نور کی وجہ کی فضیلت حضور سے زیادہ ہے ورما دا ٹھیک خبره ان اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح بعض علماء په دې باندې سوال دا ماته سبا یاد کا جواب یې راته کوم خو باندې طالبان کې دي چې پاتې دي غي وځي تشبیه د نوح علیه السلام سره د نبی هم د وحی ولې ورکړي ورمشابهه او اتموي دلته خو د پیغمبر مبارک واحده شارحین لیکلي دي معنا پاتې شو اتمه دا علماء لیکي چې تشبیه په وضوح کې دا تشبیه چا کې دا د نوح علیه السلام او د نور پیغمبرانو وحی واضحه وا او خلق مسلمه وا او د پیغمبر مبارک هغه کې اختلاف او شک کو دغه تشبیه ورکړه ها والد سے الله جوړ کی دیر جندل نه یو کستم حفیظ الله دې پتا سلام علیک السلام علیه و علیکم ابل کا څه وایي یونسته بعض استادان اهل علم دوی چې تقرون مخکې حقوق العباد دي حقوق الله رسل دي حقوق الله بعد میں ہے تو نماز روزہ کی کیا پیدا دا څه خبره ده حقوق الله خپل مقام لري حقوق العباد ځان له خپل مقام لري ټول حقوق امام بخاری پورے سند ذکر کا وے دا به مقام تبا ماجیات کا چې د عمر ابن تبرزد نه امام بخاری پورے سند درته وکړه سبه ماجیات رجل يصر على أن آدم ليس بنبي مستدلا بهذه الآية إننا حديث كلا غليل کہ آدم نبی دے او حدیث تواتر سره رسیدلی دي حدیث کیا سره رسیدلی دي ان جعلنا او قران نم ثابت دي کنا جاء سنگری خلیفتن نه کوم ځای کې دي هغه خلیفتن نه آدم علیہ السلام متعلق چې مشوره فرښتو سره کوله دوی اذ قلنا للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفہ خلیفہ څه ته وایي تنفیذ احکام کوي د الله خلیفہ او تنفیذ احکام الګ کی وحی وتوشی زمخ کذا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم انك لا تخلف الميعاد صلى الله تعالى على خير محمد